او درېیمه ورځ باندې علي رضی الله تعالی چې بیا راوستو که نه او ډوډۍ پې وخوروله او د شپې انتظام یې ورله برابر کړو نو تپوس یې وکړو میلمه یوه ورځ دې تېره کړه 2 ورځې دې تېرې کړې نن دې درېیمه ورځ د په څه کار راغلی چې دا کېږي نه کار دې څه دی څه غرض دی څه کار راغلی چې نه کېږي ابوذر غفاري رضی الله تعالی ته وفرمایل وی ای هلکه یوه خبره درته کومه خو ستا دې قسم چې ما ته به صحیح خبره کوي دروغ به راته نه وایي قسم یې ورته ورکړو ما ته به صحیح خبره کوي او دویمه خبر داره چې په ما به خلک نه خبروي تپوس درنه کوم وی څه تپوس دی سره راغلی وی دلته چې که مالک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده زه د هغه لیدو له راغلی یم خو مې نه پېژن چې څوک دی او په کوم ځای کې دی او دا خبره رښتیا ده که دروغ ده علي رضی الله تعالی ته وفرمایل وی او دا خبره رښتیا ده دلته یو هلک شته او د پیغمبرۍ دعوه یې کړی وی زه ورسره میلاوېدل غواړم وی سهار به دې ورسره میلاو کړم سهار به دې ورسره څه کړم میلاو کړم چې کله سحر شو نو علي رضی الله تعالی ته وفرمایل وی د هغه خواله دې بیامه خو د هغه سره ملاقات ډېر مشکل دی ځکه چې څوک پوه شي په مکه کې چې یو تن د هغه ملاقات له راغلی نو ژوندی نه پرېږدي یو صحابي دی ابوذر غفاري رضی الله تعالی عنه او دا ډېر لوی عالم او زاهد و علي رضی الله تعالی په د متعلق فرمایل وی الله تبارک وتعالی چې ابوذر ته کوم علم ورکړی داسې بل چاته الله نه دی ورکړی ابوذر غفاري رضی الله تعالی نو چې کله په مکه مکرمه کې د نبی علیه الصلاة والسلام د پیغمبرۍ چرچه شوه چې په قریشو بنو هاشم کې یو هلک دی او د پیغمبرۍ دعوه یې کړې ده او دا خبره ګیر چاپېره خوره شوله نو دی د غفار قبیلې و او دا د دې مکې او د دې شام په منځ کې دغلته پاتې کېدل د خپل رور ولېږه وي ته لاړ شه مکې مکرمې ته او د دې هلک متعلق څه معلومات واخله چې دا څنګه هلک دی د کوم هلک چې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده ته ړومبې دی وګوره دا څنګه هلک دی خلک د ده متعلق څه وایي د ده رور چې راغی څه معلومات حاصل کړو واپس لاړ وی او دا خبره رښتیا ده په مکه کې داسې واقعه شته دی یو هلک دی او د پیغمبرۍ دعوه یې کړې ده نو ته د هغه خبرې وروره خبرې واورېدې خو زړه ته یې تسلي ونه شوه وی تا ماله پوره خبر را نه وړو او په خپله کډه راواغسته وی ځمه چې زه په خپله معلومات واخلم نو راغې مکې مکرمې ته او حرم شریف ته ورننوتو هلته ناست دی اوس نبي علیه صلات وسلام پیژني نه چې د چا نه تپوس وکړي چې هغه پیغمبر پکې کم یو دی د پیغمبرۍ دعوه چې کړې ده تپوس نه شي کولی ناست او تپوس یې ځکه نه شي کولی که نه چې په دغه ټایم کې د نبي علیه صلات وسلام دشمنان ډېر په زور کې وو نو چې څوک به خبر شو چې دا نبی علیه السلام له ملاقات له راغلی هغه سړی به ژوندی نه پرېښودو هغه به هم خلکو بیا مړ کو شهید کو به نو ده تپوس د چا نه نشي کولی که اوس زه د چا نه تپوس وکړم چې کوم هلک د پیغمبرۍ دعوه کړی هغه پکې کم یو د خلک په ما راباندې کړي نو زه خو معلوماتو له راغلی معلومات به ونه کړم د معلوماتو نه مخکې به مړ کړي د چا نه یې تپوس هم د یاري نه نشو کولی او نبي علیه السلام یې پېژندم نه حرم کې ټوله ورځ تېره شوله چې ماښام شو علي رضی الله تعالی ولیدو چې یو مسافر په حرم کې ناست دی او د شپې ځای نشته دی نو ده ته وی میلمه راځه ځکه چې دا خو د نبي علیه صلات وسلام د خاندان عادت دا و چې میلمه به یې چېرته وږې تږې او بې شپې نه پرېښودو چې چېرته به یې میلمه لیدو په هغه به یې ډوډۍ خوروله او د شپې ځای به یې ورته کو نو علي رضی الله تعالی چې دا میلمه ولیدو چې د شپې ځای نشته او راغلی دی وی راځه زما سره شپه به وکړې ډوډۍ به وخوري به یې وستو ډوډۍ پې وخوروله د شپې ځای ته برابر کو او دا تپوس یې ترې ونه کړو چې میلمه کوم ځای نه راغلی او څه له راغلی شپه یې تېره کړه ابوذر غفاري رضی الله تعالی بیا سهار راغی حرم شریف ته بیا ناست دی ګیر چاپېره ګوري چې زه به څه علامات ووینم زه به څوک وینم څه پوه به شم دا هلک به زه وپېژنم کوم هلک چې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده
بیا ټوله ورځ ناست دی د چا نه تپوس کولی نه شي یریږي که د چا نه تپوس وکړم او ما څوک مړ کړي بیا ماښام شو نو علي رضی الله تعالی ولیدو چې یاره دا میلمه دی په سکار راغلی خو کار یې اون نه شو نو بیا ورته یې میلمه راځه نو بیا چې بوسته نو ډوډۍ پې وخوروله او د شپې ځای ورته ورکړه خو بیا یې دې تپوس ونه کړو چې څه له راغلی او څه دې کار دی وایي زه میلمه دی څه کار له به راغلی کار یې نه دی شوی جو ناست دی ورته نو ابوذر غفاري رضی الله عنه په درېیمه ورځ لاړ بیا په حرم شریف کې ناست دی خو بیا د چا نه تپوس د یرې نه نشي کولی ګوره چې اسلام نه دی راغلی نو یره پکې دومره زیاته ده بیا د یرې نه چا نه تپوسو نشي کولی په درېیمه ورځ باندې علي رضی الله عنه چې بیا راوستو که نه او ډوډۍ پې وښوروله او د شپې انتظام یې ورله برابر کړو نو تپوس یې وکړو میلمه یوه ورځ دې تېره کړه 2 ورځې دې تېرې کړې نن دې درېیمه ورځ د په څه کار راغلی چې دا کېږي نه کار دې څه دی څه غرض دی څه کار راغلی چې نه کېږي ابوذر غفاري رضی الله تعالی ته وفرمایل وی ای هلکه یوه خبره درته کومه ستا دې قسم چې ما ته به صحیح خبره کوي دروغ به راته نه وایي قسم یې ورته ورکړو ما ته به صحیح خبره کوي او دویمه خبردار چې په ما به خلک نه خبرای تپوس در نه کوم وی څه تپوس دی څه راغلی وی دلته چې که مالک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده زه د هغه لیدو له راغلی یم خو مې نه پېژند چې څوک دی او په کوم ځای کې دی او دا خبره رښتیا ده که دروغ ده علي رضی الله تعالی ته وفرمایل وی او دا خبره رښتیا ده دلته یو هلک شته او د پیغمبرۍ دعوه یې کړی وی زه ورسره میلاوېدل غواړم وی سهار به دې ورسره میلاو کړم سهار به دې ورسره څه کړم میلاو کړم چې کله سحر شو نو علي رضی الله تعالی ته وفرمایل وی د هغه خواله دې بیامه خو د هغه سره ملاقات ډېر مشکل دی ځکه چې څوک پوه شي په مکه کې چې یو تن د هغه ملاقات له راغلی نو ژوندی نه پرېږدي عکس ژوندی نه پرېږدي نو زه د هغه ملاقات له بیامه نو چې کله په لاره باندې زما سره ځي او ما څوک ولیدل نو زه به سیټ ته وړو بولو ته کښېنم زه به سیټ ته شم واړه بول به بانه کړم او یا به پیزار ځان له سمول شروع کړم خو ته به ما ته ودرېږې نه ته به سیده ځي هسې نه چې څوک راباندې پوه شي چې دا کس ده روان کړی دی ته به ما ته ودرېږې نه ته به ځان له سیده ځي په لاره باندې چې څوک راباندې شک ونه کړي وی صحیح ده روان کړی دی په دې طریقه باندې سحر نبی علیه الصلاة والسلام له ورسه چې ابوذر غفاري رضی الله عنه ورغی او د نبی علیه الصلاة والسلام د مخ مبارک ته څنګه وکتل کنه څنګه ورته وکتل وی د الله پاک پیغمبره ما ته کلمه ووایه یقینا چې ته د الله تبارک وتعالی رښتینی پیغمبر یې ما ستا خبرې واورېدې دا سحر نه دی دا جادو نه دی دا شعر نه دی دا کهانت نه دی دا د یو بل چا کلام دی دا د انسانانو کلام نه دی ما چې ستا خبرې واورېدې ما قرآن واورېدو ما شعرونه هم ډېر اورېدلي شعرونه داسې نه وي ما د جادوګرو خبرې هم ډېرې اورېدلي د جادوګرو خبرې داسې نه دي دا چېرته د بل چا د طرفه څه خبرې دي دا د انسانانو کلام نه دی ما ته کلمه ووایه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته کلمه وویله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ابوذر غفاري رضی الله تعالی دا کلمه وویله چې دا کلمه وویله وی د الله پاک پیغمبر زه مسلمان شوم کنه وی او ته مسلمان شوې خو ابوذر دلته به غږ نه کوي سیده زه ځان له خپلې قبیلې ته ځان ورسوه که دلته در باندې څوک خبر شو نو شهید کوي دي ژوندی دي نه پرېږدي د الله پاک پیغمبر دا کلمه حق ده کنه وی که زه مړ شم شهید خو به یم کنه او چېرته نشي کېدی چې دا زه پټه کړمه څه مې به کوي ما به وژني شهید کېږم به جو شهید مې دي کړي کنه خو دا کلمه زه پټه نه ساتمه روان شو لاړ مکې مو د خانه کعبې خواته خلک ګیر چاپېره ولاړ دی د پاسې د چغې کړه وی اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا کلمه ویلو یا په د خلکو را باندې کولو
چې دا کلمه څنګه وویل چې وان محمدا عبده ورسوله چې نبی علیه السلام د الله رسول دی خلک پرې راپونډ شوي ښه دا 3 ورځې ته دلته ناست وي ته دې خبرې له راغلی وي خلکو پرې راکېښودل او ځمکې ته یې راتاو کو عباس رضی الله تعالی پوه شو د نبی علیه السلام تر دې په دې ټایم کې مسلمان شوی نه دی پوه شو چې دا خلک یې اوس وجنې شهید کوي پرېږدي نه نو دی پې د پاسه ور پرېوته دی پې زر د پاسه سملاستو چې سملاست سره ځان د لاندې کو خلک ته یې خوښ شو وی ظالمانو چې تاسو دې مړ کوئ دلته کې نو ستاسو لاره چېرته ده ستاسو خو د غفاري قبیلې باندې لار نه ده شام ته به نه ځئ چې شام ته تاسو تجارت لځئ نو تاسو د په قوم باندې تېرېږئ که نه تېرېږئ نو که تاسو دې دلته مړ کړو نو شام ته به ځئ په کومه لاره په لاره کې خو د ده قبیله ده نو تاسو به ژوندي پرېږدي نو ستاسو ګزاره بغیر د تجارت نه کېږي نه شام ته ځئ راځئ ولې په ځان لارې بندوئ خلکو چې سوچ وکړو دا خبره خو ټیک ده یو سړی دی دلته به یې مړ کړو په ځان به روغ تجارت بند کړو شام ته به بزو څنګه خو چیزونو دوی به راته په لاره کې ناستې دی د قبیله که نه نو پرېښودو چې پرېښودو ډېر زیات زخمي کړی په والو باندې شپه یې دغلته کې وکړله سبا له بیا راغی چې بیا راغی بیا دا خلک راټول شو که نه بیا یې دا کلمه وویله بیا پې خلک راپنډ شو بیا یې په والو باندې شروع کړو بیا عباس رضی الله تعالی د خلکو نه څه کو خلاص کو او عباس رضی الله تعالی ته وفرمایل وی مسافره داسې دلته مه کوه خپل وطن ته لاړ شه که نه دا خلک دې دلته مړ کوي وجنې دي لاړ شه خپل وطن ته لاړ شه دی بیا لاړ خپل وطن ته نو هسې چې دین اسلام په دې مشکلاتو باندې حاصل شي قدر به ورسره وي که نه به وي عزت به ورسره وي که نه به وي په مشکلاتو باندې حاصل کړو په تکلیفونو باندې حاصل کړو مونږ او ستاسو سره چې د دین اسلام دا قدر نشته عزت نشته مونږ په تکلیفونه نه دي لیدلي ځکه مصیبتونه په مونږ نه دي لیکلي حدیث مبارک کې راځي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه په جماعت کې ناستو اعتکاف ته نو دی چې به د جماعت نه راووتو نو یو صحابي ناستو ډېر پریشان خفه ناستو نو ده تېنه تپوس وکړو ای زما ملګريه زه چې تا ته ګورم ته خفه ته ولې خفه غمجنې څه مسله درته ده نو هغه ورته وي او ما ته یو مسله شته دی وی څه مسله درته ده مسله را باندې دار چې په ما باندې د یو ملګري قرضه ده زه قرضدار یم او د نبی علیه صلات وسلام روزي مبارکې ته یې داسې لاس ونیو وی زما د په عزت باندې قسم وي چې زه دومره طاقت نه لرم چې هغه قرضه ادا کړم ما سره څه شته دی نه او قرضدار یم هغه خپلې پیسې غواړي هغه نه پیسې غواړي او ما سره شته دی نه او قسم په الله ما سره پیسې نشته چې هغه ته یې زه ورکړمه عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ورته وفرمایل زه ستا سپارښت وکړم هغې کس ته کوم کس چې درنه پیسې غواړي زه ورته سپارښت وکړم چې هلکه ته صبر وکړه پیسې ته مه غواړه شته ورسره نه هغه ورته وایي تا ته چې څنګه مناسب ښکاري نو هغه شانتې وکړه نو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روان شو د جماعت نه ووته فیضار یې پخپو کو اوس ناس اعتکاف ته دی ښه روان شو د جماعت نه ووت پیزار یې پخپو کو چې په لار روان شو نو دغه صحابي ورته وایي په چا چې قرضه وه وی ای د نبي علیه صلات وسلام د تره زویه ای د نبی علیه صلات وسلام د تره زویه خپل اعتکاف دې جویر کو ته خو اعتکاف ته ناست یې ته خو د جومات نه راووتې نو د جومات ته خو چې وځي اعتکاف ماتېږي نو خپل اعتکاف دې هیر کو نو هغه ورته وي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل وی نه ما نه خپل اعتکاف نه دی هیر ما نه خپل اعتکاف ما ته خپل اعتکاف یاد دی خو د نبی علیه السلام روزي مبارکې ته یې داسې لاس ونیو ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي دي او چې دا خبره یې څنګه وکړه که نه وی ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلي نو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما په ژړا شو د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې وی ځکه زموږ د جدایۍ نه لا ډېر ټایم نه دی تېر شوی زموږ نه اوس جدا شوی دی کله یو مسلمان د بل مسلمان رور امداد کوي په سخته کې الله تبارک وتعالی دته د 10 کالو د اعتکاف ثواب ورکوي د 10 کالو د اعتکاف ورته څه ورکوي ثواب ورکوي ما د دې روزې د صاحب نه اورېدلې دا خبره چې کله یو مسلمان د بل مسلمان په سخته کې امداد کوي او د هغه په کار راځي الله تبارک وتعالی ورته د 10 کالو د اعتکاف ثواب ورکوي د 10 کالو د اعتکاف الله
او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی کله چې یو انسان د الله د رضا دپاره یو ورځ اعتکاف وکړي څومره یو ورځ اعتکاف وکړي الله تبارک وتعالی د دې انسان او تر جهنم ترمنځ 3 خندقونه جوړوي 3 خندقونه او د یو خندق پلنواله دومره دی لکه ځمکه او تر اسمانونو چې څومره منځ فاصله ده د ځمکې او تر اسمان ترمنځ چې څومره فاصله ده دومره د یو خندق فاصله ده او الله د دې انسان او د جهنم ترمنځ 3 خندقونه داسې جوړوي څو ورځې اعتکاف وکړي یو ورځ نو چې کله یو انسان 10 کاله اعتکاف وکړي 10 کاله اعتکاف وکړي 10 کاله او د 10 کالو اعتکاف د ثواب په څه باندې میلاویږي د یو مسلمان ورور په سخته کې پکار راتلل د یو مسلمان ورور په سخته کې پکار راتلل نو موږ خو د ټول کال انتظار کو چې زه به روژه به راځي او اعتکاف ته به کښېنم الله دې درنه قبول کړي ډېر زیات ثواب لري خو ستا سره د اعتکاف نه داسې علاوه بل یو عمل موجود دی چې د اعتکاف نه زیات ثواب لري تا سره ټول کال دا عمل موجود دی ټول کال تا ته موکه ده کومه موکه ده د یو خوار غریب په کار راشه څوک په سخته کې مبتلا دي دغه په کار راشه په کار راتلل دا نه دي چې ته یوازې پیسې ورکې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما چې ته که نه نو د دغې صحابي قرضه یې نه ادا کوله د کومې خبرې دپاره ته چې د سره پیسې نشته ته ورته لږ وګوره سپارش یې کو نو دا نه ده چې ته یو سړي ته پیسې ورکه نور هم ډېرې طریقې دي ته په هغې سره د خوار غریب امداد کولی شي سپارش خو کم از کم کولی شي که نه تسلی خو ورکولی شي که نه یو سړی په درد کې مبتلا دی په تکلیف کې مبتلا دی دا نه چې ته ورله پیسې ورکه تسلی خو له کم از کم ورکه که نه تسلی خو ورکولی شي که نه الله درته په دې اجر درکوي نور څه نه شي کولی سپارش خو له چاته کولی شي که نه لکه دا سړی په سخته کې مبتلا دی خیر دی ته ورسره لږ لاس وکړه سپارش خو کولی شي که نه نو د یو مسلمان سره امداد کول هغه سره لاس ورکول دغه سره ودلیدل دا د 10 کالو د اعتکاف نه زیات ثواب لري موږ د اعتکاف په لټون کې یو خو د یو مسلمان په امداد کې نه یو د یو مسلمان په درد کې په کار راتللو نه یو بلکې الټه داسې کو چې دغه په زخمونو باندې مالګې دوړو څوک په تکلیف کې مبتلا شي که نه زموږ د اکثرو مسلمانانو کار دار چې دغه په تکلیف کې اضافه کوي هغه له په هغې درد کې اضافه کوي د هغه د درد کې اضافه مه کوو د هغه د درد مرهم جوړ شه د هغه په درد کې کمې راوله مونږ ته دا د شریعت حکم دی او دا د شریعت مسله ده نو به هر حال اعتکاف تیر شوی دی الله دې قبول کړي رانه خو د اعتکاف نه راسره غوره هم یو عمل موجود دی هغه کم یو دی د یو خوار د یو غریب د یو دردمن انسان په کار راتلی نو دا خو به انشاءالله ټول کال کو که نه د چا د زخم دپاره به مالګه نه جوړېږو د یو خوار غریب د یو دردمن د زخم دپاره به انشاءالله مرهم جوړېږو دا قصد کول پکار دی او دا عزم پکار دی ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی ثلاثه لا ترد دعوتهم 3 تنه داسې دي 3 تنه داسې دي چې الله تبارک وتعالی د دوی دعاګانې نه رد کوي کو دوی دعا غواړي هم الله قبلې او کو دوی خیره کوي هم الله قبلې الله تبارک وتعالی د دوی دعا نه رد کوي یو پای کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی الصائم حتی یفطر روزدار چې کله د روزه ماتي په ټیم کې دعا غواړي کو دې دعا غواړي او کو دې خیره کوي الله تبارک وتعالی د دعا نه رد کوي حتی در دې پورې حدیث مبارک کې خو راغلی دي وایي چې کله د رمضان المبارک میاشت شروع شي که نه او کومو فرشتو ته الله عرش اوچت کړی دی الله تبارک وتعالی د عرش دې فرشتو ته وایي ای فرشتو نور زما عبادت مه کوئ تاسو د روزهدارو په دعاګانو باندې آمین وایه بس نور عبادت زما پرېږدئ چې کوم روزهدار د روژه ماتي په ټیم کې دعا غواړي تاسو په هغې باندې څه وایئ آمین وایه نو د روژه ماتي په ټیم کې چې ته دعا غواړي ستا په دعا باندې د عرش فرشتې آمین وایي عرش فرشتې آمین نو یو پشمیر یو سور جماعتي پاتې دي په دې کې نورې خبرې پرېږدوئ جنگ جګړې پرېږدوئ شور پرېږدوئ الله ته متوجه شئ او د الله نه پکې څه وغواړئ
دعاګانې وغواړئ. الله تبارک وتعالی د روزدار دعا ضرور قبلي. خو یو خبره ده، یو څو شرطونه ورله موجود دي. اول شرط ورله دا دی چې په ګېډه کې حرامه نه وي. په ګېډه کې څه نه وي؟ حرامه نه وي. تا روزه نیولې ده په حرامو باندې، روزه ماتئ په حرامو باندې. په کومه کجوره چې روزه ماتئ هغه کجوره دې په حرامو پیسو اخیستې ده. نو د داسې کس بیا الله تبارک وتعالی دعاګانې قبلوي نه. دغه چې دا روزه نیولې دا روزه د الله په دربار کې منظور نه ده، مقبول نه ده. نو دعاګانې به د کوم طرفه قبول شي؟ ته خو دلته وایې خو په خانه کعبه کې دی ودرېږي الله دعا نه قبلوي چې کله په ګېډه کې څه پرته وي؟ حرام پرته وي. حدیث مبارک کې راځي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام فأنا يستجاب لذلك. خانه کعبې ته تللی په حرم کې ولاړ دی، الله ته جاړي، دعاګانې غواړي. الله تبارک وتعالی فرمایي دعا دې نه قبلوما. خوراک دې د حرامو، اسکاک دې د حرامو، په بدن دې د لباس هم د حرامو. نو ستا دعا زه د کوم طرفه قبوله کړم؟ دعا به د کوم طرفه قبوله شي؟ نو اول شرط دا دی الله د روزهدار دعا قبلوي، خو اول شرط دا دی چې په ګېډه کې څه نه وي؟ حرامه نه وي. د مولوي صاحب یاره ما خو په ټوله روزه کې دعاګانې وغوښتې نو قبول خو نه شو. اول خو دې په خپله روزۍ نظر واچوه که نه چې روزي دې حلاله ده که حرامه ده. چې تا کومې کجوري راوړي هغه دې په حرامو راوړي دي. نو دعا به د کوم طرفه قبوله شي؟ یوه خبره. دویم شرط ورله دا دی چې دا انسان خپلولي کټ کوونکی نه. کوم انسان چې خپلولي کټ کړې ده د ده دعاګانې الله تبارک وتعالی نه قبلوي. یاد وساته، یاد وساته. خپلولی دې کټ کړي، خپلولی دې پرې کړي دي. احادیث مبارکو کې راځي الله تبارک وتعالی د دې انسان دعا نه قبلوي. د روزه ماتې ټیم دی. الله تبارک وتعالی فرمایي ته دعا غواړه زما د عرش فرشتې به پې امین وي. دعا دې قبلوم، خو شرط خو دا دی چې خپلولي خو دې نه کټ کړي که نه. لویه مجمع ده، لویه مجمع ده، روغه اجتماع ده، او په دې اجتماع کې یو تن داسې ناست دی چې خپلولي کټ کړي. الله د دې روغې اجتماع دعاګانې نه قبلوي. الله د دې روغې مجمع دعا الله نه قبلوي د دې یو انسان د وجې نه چې د خپلولي کټ کړي ده. موسی علیه السلام دعا غواړي، باران نه کېدو، بني اسرائیل یې راټول کړو. موسی علیه السلام الله ته زاري وکړه، په جړا شو، دعا غواړي الله په موږ باران کېږه. الله تبارک وتعالی ورته وحی وکړه موسی دعا دې نه قبلوه. الله ولې نه قبلوي؟ ستا پرې مجمع کې یو انسان داسې ناست دی چې هغه خپلولي کټ کړې ده. چې دا په دې مجمع کې ناست دی ستاسو دعا نه قبلوم، دی د مجمع نه وځي پس ستاسو دعا به قبوله شي. نو دویم شرط ورله دا دی چې خپلولي کټ کوونکی نه وي. خپلولي کټ کوونکی نه وي. نو د روزه ماتې په ټایم کې دعاګانې ډېرې غواړئ، خو د دې خبرې لحاظ وکړئ چې یو خپله روزي حلاله کوي، دویم کو خپلولۍ خو کټ کړي خپلولۍ څه کوي؟ جوړې کوي. نو نبی علیه السلام فرمایي یو په هغې کې څوک دی؟ الصائم حتی یفطر. روزهدار چې د روزه ماتې په ټایم کې کومې دعاګانې غواړي الله یې ضرور قبلوي، الله یې نه رد کوي. دویم نبی علیه السلام فرمایي والامام العادل، انصافدار بادشاه. انصافدار بادشاہ کو دعا غواړي او کو خیره کوي الله تبارک وتعالی ضرور قبلوي. الله تبارک وتعالی د داسې انسان دعا نه رد کوي. ځکه احادیث مبارکو کې راځي په مخ د ځمکه باندې الله تبارک وتعالی ته خوښ انسان چې دی هغه انصافدار بادشاہ دی. انصافدار بادشاہ چې بادشاہ هم دی، طاقت هم شته، زور هم کولی شي، ظلم هم کولی شي، خو دې ظلم نه کوي بلکې څه کوي؟ انصاف کوي. په مخ د ځمکه الله تبارک وتعالی ته ډېر خوښ انسان دی. او دریم نبی علیه السلام فرمایي ودعوة المظلوم، د مظلوم خیره، د لاچاره خیره، د بېوسه خیره، د کمزوري خیره الله تبارک وتعالی نه رد کوي. تا چاته سپېړه ورکړه،
گزار دی ورکو دا هغه طاقت نشته دی هغه اسمان ته وکتل الله ته خو یې نو زورور دی زما عزت خرابوي الله زور ته څه نشم ویلی الله ته خو یې نو الله تبارک وتعالی فرمایي فبعزتي وجلالي زما د په خپل عزت قسمي زما د په خپل جلال قسمي زما د په خپل لوی شان قسمي اے کمزوریا اے لاچارا مه خفه کېږه ستا به ضرور امداد کوم اگر چې ټیم پکې ولګي ولو بعد حین اگر چې وخت پکې ولګي ستا به څه کومه ضرور امداد کوم دیو جن نبی اسلام صحابي ته وی اتق دعوة المظلوم ځان د لاچاره د خیرونه وساته ګوره ای زما صحابي د کمزوري انسان د بددعا نه وساته ځکه چې د دو د الله په من کې پرده نه وي د ده د خولې نه چې هیچ دا ډایرکټ د الله د عرش سره ډغره دا ډایرکټ د الله د عرش سره لګي چې کله د خولې نه آواز کېږي اتق دعوة المظلوم د لاچاره د آواز نه د هغه د نه د هغه د بددعا نه ځان وساته نو حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی د دریو انسانانو دعا دا نه رد کوي یو په هغې کې روژهدار چې کله د روژه ماتي په ټیم کې دعا غواړي او دویم انصافدار بادشاه او دریم مظلوم انسان لاچار او کمزور انسان دغه خیره الله تبارک وتعالی نه رد کوي نو غرض مې دا و چې د شمیر یو څو روژه ماتي پاتې دي د شمیر روژه ماتي پاتې دي د روژه ماتي ټیم کې نارینه او زنانه ماشومان دا ټول په دسترخوان باندې کینئ خاموش شئ الله ته متوجه شوی الله دا یو څو روژه ماتي پاتې دي په دې کې خو مې وبخه الله په دې کې خو راته معافي وکړه الله په دې کې خو مې د زړه د حاجتونه سر کا په دې کې الله تبارک وتعالی ته ډېر زیات متوجه شي ډېر زیات دا جبرئیل علیه السلام هر پیغمبر لراغلی دی هر پیغمبر له جبرئیل علیه السلام خو چاله لږ راغلی او چاله ډېر راغلی دی د ټولو نه زیات جبرئیل علیه السلام د کم پیغمبر خواله راغلی دی د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خواله داسې د بل پیغمبر خواله زیات نه دی راغلی د ټولو نه زیات جبرئیل علیه السلام د چا خواله راغلی دی صلی الله علیه وسلم او هیڅ یو پیغمبر جبرئیل علیه السلام په خپل اصلي شکل کې نه دی لیدلی نبی علیہ السلام جبرئیل علیہ السلام په خپل اصلي شکل کې لیدلی دی یو ځل ورته نبی علیہ السلام فرمایل جبرئیل زړه مې غواړي چې زه د فرشتو په شکل سره وینم زړه مې غواړي د فرشتو په شکل سره دی وینم د خانه کعبه سره خواته دغلته یو ځای دی جبرئیل علیہ السلام ورته وفرمایل ما ته ګوره جبرئیل علیہ السلام ورته ځان په خپل اصلي شکل کې ښکاره او د جبرئیل علیه السلام وزر وي دومره غټې غټې وزر وي چې د اسمان دا فضا ټوله پناه کړه اسمان دا ټوله فضا پناه کړه چې نبی علیه السلام جبرئیل علیه السلام څنګه ولیدو بېهوشه ځمکې ته راتاو شو ځکه زموږ د دنیوي سترګو کې دومره طاقت نشته چې موږ فرشته وینو ښه دې کې دومره طاقت نبی علیه السلام فوراً ځمکې ته بېهوشه راتاو شو چې راتاو شو جبرئیل علیه السلام خواله راغی نبی علیه السلام په غېږ کې روچت کو او داسې د خپلې سینې سره یې ولګاو نو نبی علیه السلام په هوش کې راغی چې په هوش کې راغی جبرئیل علیه السلام ورته فرمایي جبرئیله د الله پیغمبره د الله محبوبه ته خو د الله رسولي او زه خو جبرئیل یم ته ما نه ولې یېرېږې زه جبرئیل یم او ته د الله رسول یې ما نه مه یېرېږه بیا ته نبی علیه السلام تپوس کوي جبرئیله تا له خو الله ډېرې وزرې درکړي دا څومره دي جبرئیل علیه السلام ورته وفرمایل زما 1500 وزرې دي 600 او یا 1500 دوه روایت راځي زما 1500 وزرې دي خو د الله پاک پیغمبر داسې دي تا د میکائیل علیه السلام وزرې نه دي لیدلي الله تبارک وتعالی هغه 6000 وزرې ورکړي دي مالی 15 او غلی 6000 یو روایت راځي 15 وزرې ول الله ورکړي دي دا هغه وزرې خو زمان هم ډېرې دي نو د فرشتو څه دي وزرې دي نو غرض مې دا کو جبرئیل السلام به نبی السلام خواله
ډیر زیاتو ډیر راتو د چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه تشریف وړو کنه نو د جبرئیل علیہ السلام زمکه ته راتلل بند شو ځکه بند شو چې د جبرئیل علیہ السلام کار صرف سره وحی راوړل او دا زموږ عقیده ده چې نبی علیہ السلام اخیری پیغمبر دی د نبی علیہ السلام نه وروسته بل پیغمبر راتلونکي نشته دی کو په هر شکل سره څوک دعوه کوي د پیغمبرای زموږ د عقیده د انسان کافر دی کو په هر شکل سره دعوه کوي د نبی رسول الله نو وروسته بل پیغمبر راتلونکي عیسی علیه السلام برازي بتوري امتی بل پیغمبر وروسته د نبی رسول الله راتلونکي نشته نو د جبرئیل السلام زمکه تراتله بند شو ځکه کاری وحی راوړل وحی بند شو خو الله تبارک وتعالى دی امت له یو عزت ورک عزت څه ورکو په دې اخیره عشره کې یو شپه د چې د ليله القدر شپه وته ویل شي د ليله القدر شپه په دغه شپه کې جبرئیل علیہ السلام خکته دنیا ته راکوزي په کال کې یو ځل جبرئیل علیہ السلام د دغه شپې کې خکته زمکه ته راکوزي د ليله القدر ته ليله القدر سولي وینو علماء مختلفي وجه لیکلي دي یو وجه تسمیه دا لیکلي وای د قدر معنی په عربی کې د تنسیه څه شي تنسیه نو دې طبيعت د تنسیه شپه ویل شي ليله القدر د تنسیه شپه څنګه د تنسیه شپه وای د اسمان نه دومره پرشتي په دې شپه کې خکته دنیا ته راکوزي چې دا دنیا په تنګ شي د دنیا په شي دومره پرشتي خکته راکوزي شي ذکر ته ليله القدر ویل شي او دویمه معنا علماء لیکلي دا چې د قدر معنا په عربی کې د عزت څه شي عزت نو په دې شپه کې الله امت محمدیه صلی الله علیه وسلم ته ډیر لوی عزت ورکړی دی نو ذکر ته ليله القدر ویل شي څومره عزت ورکړی څومره لوی عزت ورکړی دی دا عزت ته ګوره په دغه شپه کې الله تمام امت ته بخښنه کوي تمام امت ته څه کوي حدیث مبارک کې راځي وای جبرئیل علیہ السلام د سحر پوری په دې ځمکه موجودي د فرشتو سره نو چې کله د سحر اذانونه وشي نو جبرئیل علیہ السلام فرشتو ته وای زی چې خجو بر اسمان ته نو فرشتي دې نه تپوس کوي وای جبرئیل په دې شپه کې الله تبارک وتعالى د امت محمدیه صلی الله علیه وسلم متعلق څه فیصله وکړه جبرئیل علیہ السلام ورته فرمایي وای الله د نبی رسول الله تمام امت معاف کو سوا د سلورو تنونه د رمضان المبارک برکتی میاشت تیر شولا او د رمضان په میاشت پسې چې بیا کم میاشتا نو مونږ پښتانه ورته د ورکوټي اختر میاشت وایو او په عربی کې ورته د شوال میاشت ویلی شي دې میاشت کې دوه کارونه چې دي دا سنت دي یو په هغې کې نکاح کول سنت دي ځکه چې زموږ د خلکو دا عقیده ده چې د دوو اخترونو په منځ کې واده کول دا سپیره وي دا زموږ د خلکو یو رواج دی یو رسم دی یو خبره ده خو د دې خبرې په شریعت کې هیڅ اصل نشته دی او دا د ځان نه یو جوړه شوې خبره ده او دا وسنۍ خبره نه ده جوړه شوې وسنۍ رسم نه دی بلکې احادیث مبارکه ته چې وکتل شي نو دا رسم د جاهلیت د زمانې رسم دی د جاهلیت په وخت کې هم دا طریقه وه چې خلکو به ویل د ورکوټي اختر په میاشت کې واده کول دا سپیره وي او نه خو هغې وخت کې هم دا رسم او دا رواج و تدې وجې نه نبي علیه السلام
د عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها نکاح هم د ورکوټي اختر په میاش کې کړی و او واده بیا هم د ورکوټي اختر په میاش کې کړی و. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې رسم د ختمولو د پاره داسې کړی و ځکه هغه زمانہ کې دا رسم او چې خلکو ووي د شوال په میاش کې واده کول سپیری. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عائشہ رضی الله تعالی سره چې نکاح کوله او می په دې میاش کې وکړه او چې بیا واده کو هم په دې میاش کې وکړو ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام رسمونه ختمول او دا زیات رسمونه چې جوړ کړي دي دا خزو جوړ کړي دي. یو کتاب د الله او د رسول کتاب دی او دویم کتاب د خزو کتاب دی. ځکه چې دا خزې چې کومې خبرې وکړي دا په یو کتاب کې هم دغه خبرې نه میلاویږي. لکه د دوی په رسم کې یو دا رسم هم دی چې د جمعې په ورځ به جامې نه انځي. وایي د جمعې په ورځ باندې جامې انځل ښې نه وي. حالانکه تاسو د مدرسو کې وګورئ دا طالبان چې څومره کپړې انځي نو د جمعې په ورځ باندې انځي ځکه دا وایي چوټي خو د جمعې په ورځ وي. نو که چېرته دی کې څه قباحت وي او څه بدي پکې وي نو د مولانو طالبانو به خپلې کپړې بیا د جمعې په ورځ انځلي. نو دا د ښځو جوړه شوې خبره دغه شانتې وي مازدیګر یا ماښام کور جارو کول ښه نه دا ده که نه دا اوس دوی د ځان نه جوړه کړې ده. صفایي ده کو ماښام یې کوي کو مازدیګر یې کوي کو سهار یې کوي چې څه ټایم کوي دا صفایي وکړه. په دې کې د شریعت د طرفه هېڅ نشته. دا د ښځو د ځان نه جوړې شوي خبرې دي. نو وای د دوه اخترونو په منځ کې واده کول چې دی وای دا سپیره دي دا هم د ښځو جوړه شوې خبره ده خو دا ډېر مخکنی رسم را روان دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عائشہ بیبي رضی الله تعالی عنها نکاح هم د شوال په میاش کې کړی و او واده بیا د شوال په میاش کې وکړو. او عائشہ بیبي فرمایل وی خلک وی چې د دوه اخترونو په منځ کې واده کول سپیره وي وی زما نه څوک بختوره ده زما په شانتې بختوره ښځه په دنیا کې کم ده او زما واده د شوال په میاشت کې شوی د ورکوټي اختر په میاشت کې شوی او زما په شان بختوره ښځه په ځمکه باندې نشته دی. وی زه بختوره ځکه یم که نه چې د نبی علیه الصلاة والسلام مزار مبارک قبر مبارک چې دی دا زما په اجره کې او زما په کوټه کې دی. د نبی علیه الصلاة والسلام روزه چې دا زما په کوټه کې دی نو زه ځکه بختوره ښځه یم او زه بختوره ښځه ځکه یم چې د نبی علیه الصلاة والسلام لاړې مبارکې او زما لاړې په آخري ټایم کې یو ځای شوي دي. آخري ټایم کې یو ځای شوي دي. زما ورور عبدالرحمن رضی الله تعالی عنہ راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مخامخ ودرېدو. نبی علیہ السلام په دې ټایم کې سخت بیمار نو عبدالرحمن رضی الله تعالی عنہ ته مخامخ ودرېدو. عبدالرحمن رضی الله مسواک کو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام زما د سینې ته داسې ډډه والې وه زه ورته شاته ناسته وم. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام زما د ورور ته ډېر زیات کتل. وی زه پوه شوم چې نبی علیہ السلام شوق لري د مسواک سره. وی ما ورته وی چې د الله پاک پیغمبره مسواک ته دې شوق کیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته سر مبارک وړکاو چې او مسواک مې زړه غواړي. ما د خپل رور نه هغه مسواک واغستو نو چې ما واغست د هغې دا سر لږ کلک و داسې کلک و نو ما هغه په خپله خوله کې پوس کو لږ وی بیا مې نبی علیہ الصلوۃ والسلام له ورکو. وی نبی علیہ السلام هغه مسواک داسې وکړو چې نبی علیہ السلام په ژوند کې چېرته داسې مسواک نه و کړی. داسې مسواک په مینه مینه باندې وکړو. وی بیا چې ما هغه مسواک د نبی رسول الله نه واپس واغستو نو چې کتل مې ورته په مسواک پورې د نبی رسول الله د خولې مبارکې هغه لاړې مبارکې انختې وي. وی ما چې دا خو د نبی رسول الله د خولې مبارکې لاړې دي راشه د دې نه بله ښه کمه موکه ده. وی بیا مې هغه مسواک په خپله خوله کې ووه. نو وی بختوره ښځه ځکه یم چې په آخري ټایم کې په آخري وخت کې زما لاړې او د نبی رسول الله لاړې مبارکې څه شوي دي یو ځای شوي دي. زما نه بختوره ښځه بله کم ده او بختوره ښځه ځکه یم چې د نبی علیه السلام ساه مبارکه زما په غیږ کې ختلې ده. د نبی علیه الصلوۃ والسلام سر مبارک زما د سینې او د زنې ترمنځ و. په دې ځای کې زما د نبی علیه السلام سر مبارک و ځان ته مې اړم کړی و داسې زه ورته شاته ناسته وم او په دې کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه روح مبارک لاړو.
نو زمانه بختوره ښځه بله شته د نبی علیه السلام ساه مبارکه زما په غېږ کې وتې ده د نبی علیه السلام لاړې مبارکه او زما لاړې په اخري ټایم کې یو ځای شوي دي او د نبی علیه السلام روزه مبارکه دا زما په کوټه کې ده نو زما نه بله کومه بختوره ښځه ده چې خلک وایي د دوو اخترونو په منځ کې واده کول صحیح سپیرئ او زما واده هم د شوال په میاشت کې شوی دی نو یوه طریقه کو په دې میاشت کې څوک داسې وکړي چې په دې نیت باندې نکاح وکړي او واده وکړي په دې میاشت کې چې په دې میاشت کې نبی علیه السلام د عایشې بیبي سره نکاح کړې ده او نبی علیه السلام د دې رسم ختمولو دپاره دا نکاح کړې وه زه به هم نکاح په دې میاشت کې ځکه کوم چې زه دا رسم ختم کم دا سنت طریقه ده او انسان ته پې ثواب میلاویږي دویم په دې میاشت کې شپږ روجې نیول دا هم سنت دی د نبی علیه السلام لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر او كما قال عليه السلام د مسلم شریف حدیث مبارک ته نبی علیه السلام فرمایي چا چې د رمضان المبارک روجې ونیوي او بیا یې پسې د شوال په میاشت کې شپږ روجې نورې ونیوي نو نبی علیه السلام فرمایي دا داسې شو چې دی انسان ټول عمر روجې ونیوي یو روایت کې راځي لکه پوره کال روجې ونیوي علماء لیکلي دا څنګه نو الله تبارک وتعالی د یو عمل د نیک عمل کم از کم بدله چې ورکوي نو په الله سې ورکوي تا یو نیک عمل کو پکار خدا رچ تا ته یو نیکی میلو شي کنه لیکن الله تبارک وتعالی د یو نیک عمل بدلی پسو سره ورکی پلس سره یو نیک عمل دیو کو الله تبارک وتعالی یو نیکی نه درکې یو پلس درکې کم از کم او بیا چې به څومره اخلاص زیاتیږي نو دومره غنیکي سی واقعي حتی در دې پورې چې 200 ته ورسی نیکی دی یو کړه الله تبارک وتعالی بدله پسو درکې په 200 باندې هغه بیا په اخلاص باندې ده خو کم از کم الله تبارک وتعالی د یو نیک عمل بدله چې ورکوي نو په لس باندې ورکوي چې کله تا یو میاشت روجې ونیوي ګویا چې تا لس میاشتې روجې ونیوي ګویا چې لس میاشتې د روجې ونیوي بیا دې پسې شپږ روجې ونیوي نو دې شوی چې 2 میاشتې روجې دي دا شوي نو لس میاشتې د رمضان مبارک د روجو ثواب او شپږ دې پسې دا ونیوي نو د 2 میاشتو د دې ثواب نو ټولې څو میاشتې شوې 12 میاشتې نو ګویا چې تا 12 میاشتې مسلسل روجې ونیوي نو دې وجه نه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چا چې د شوال شپږ روجې ونیوي الله تبارک وتعالی دله دومره ثواب ورکوي ګویا چې د انسان ټول کال مسلسل روجې ونیوي نو دویم سنت طریقه په میاشت د شوال کې دا ده چې د شوال شپږ روجې ونیسي اسیم نفلی روجې نیول څه دي پکار دي ډیر زیات ثواب لري حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي چا چې یو روجه د الله د رضا دپاره ونیوه چا چې یو روجه نفلی روجه د الله د رضا دپاره ونیوله نبی علیه السلام فرمایي الله تبارک وتعالی د ده او د جهنم په منځ کې یو خندق جوړ کړي او د هغې خندق پلنوالی دومره دی لکه ځمکه او تر اسمان ترمنځ چې څومره فاصله ده یو روجه دی د الله د رضا دپاره ونیوه یو روجه ستا او د جهنم په منځ کې الله دومره لرېوالی راوستو څومره لرېوالی چې د ځمکې او تر اسمان ترمنځ دی دومره دی الله د اور د جهنم نه څه کوي لرې کوي یو روجه چې دی ونیوه بل روایت کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي کله چې تا یو روجه ونیوه که نه الله تبارک وتعالی ستا او د جهنم په منځ کې دومره لرېوالی راوستو د کارغه بچی چې د خپلې جالې نه والوځي او دې زی الوځي د خوراک او څښاک دپاره هم نه کیني مسلسل دی څه کوي سفر کوي او روان کوي او د کارغه دا بچی خپل بوډاوالي ته ورسي او مړ شي او راتاو شي څومره فاصله چې د والي د دومره ستا او د جهنم په منځ کې الله لرېوالی راوستو په مرغو کې د ټول نه زیات عمر د کمې مرغۍ دی د کارغه دی حتی در دې پورې چې دې ته الله 1000 کاله عمر ورکوي
زر کال عمر ورته الله ورکوي. نو د کارغه بچی دی او په مارغو کې د ټول نه زیات عمر د دی او دی د خپل جالې نه پاسېدو مسلسل روان دی الوزي روان دی حتی در دې پورې چې په دې هوا کې دی بوډا شو مړ شو راتاو شو. څومره مزل چې ده کړی دومره ستا او در جهنم په منځ کې الله لرېوالی راوستو په یوې نفلي روژې سره دومره زیات ثواب لري. الله په دربار کې کمې نشته، د الله په دربار کې کمې نشته. انسان ناشکره دی چې کله دا کلمه وویله لا اله الا الله محمد رسول الله ته الله د جنت مستحق وګرځولې. هغه زما ستا بدبختي ده چې مونږ ګناه کو په زور جهنم ته وردانګو. الله جهنم د مسلمان د پاره نه پیدا کړي. الله تبارک وتعالى فرمایي اعدت للکافرین، دا تیار کړی شوی د کافر د پاره. خدا مسلمان بدبخت رچ دی او ته په ګناه سره په خپل وردانګي دی ګناه کوي. الله فرمایي ما خو تا ته کلمه نصیب کړې ده، پتا مې احسان کړی دی، اوس نیک اعمال وکړه چې جنت ته لاړ شي. دا جهنم ما تاله نه دی تیار کړی، خو دی په بدو اعمالو باندې په خپل دی جهنم ته وردانګي. الله نو نفلی روجې نیول ډیر زیات ثواب لري. سفیان ثوری رحم الله دا یو لوی محدث تیر شوی دی او امام المحدثین ورته ویلی شي، د محدثینو سردار، دا لوی عالم تیر شوی دی. دی وی په مکه مکرمه کې زوما نو وی زما سره یو مسافر پکې آشنا شو، هغه هم راغلی عمرې له. بیا به زما سره یو ځای ګرځېدو نه چې ما به طواف هم کو، هغه به راسره هم طواف کو، زه به چې نفلو له تلم هغه به راسره هم تلم، ملګرتیا یې راسره جوړه کړه. نو په مکه مکرمه کې به موږ عبادات کول. او دا سفیان ثوری رحم الله معمولی سړی نه دی ښه. د ده متعلق عبدالله ابن مبارک رحم الله لیکلی دي، وایي دا سفیان ثوری رحم الله چې وفات شو ما په خوب کې ولیدو. چې په خوب کې مې ولیدو نو په داسې حالت کې مې ولید چې د نبی علیه الصلاة والسلام او د صحابه کرامو په منځ کې ناست دی. د صحابه کرامو او د نبی علیه السلام په منځ کې ناست دی. ما په خوب کې داسې ولیدو. د عبدالله بن مبارک رحم الله هم وړوکی سړی نه و، ده ته به هم امام المحدثین ویلی کېدو. نو دی ما د خپل ملګری په داسې حالت کې ولید چې دی د نبی علیه السلام او د صحابه کرامو په منځ کې ناست دی. نو دا سفیان ثوری رحم الله فرمایي وایي زه مکې ته لاړم عمرې لره، نو ما به طواف کو، عبادت مې به کو. نو یو مسافر و هغه راسره ملګری شو. نو چې زه به طواف لتلم دی به راسره هم تو، چې زه به نفلو لتلم دی به راسره هم تو. نو ما سره یې ملګرتیا جوړه شوله. به هر حال یو ځای پاتې کېدو، عبادات خو به کول، مسافر و. بیا دی بیمار شو. چې کله بیمار شو نو ما ورته وی چې هلکه بیمار او د مرګ او د ژوند هېڅ پته نه لګي، کو په زړه دې څه وصیت نصیحت یې نو هغه راته وکړه، په زړه دې څه وصیت یې هغه راته وکړه. نو ده راته وی چې په زړه خو مې هېڅ وصیت نشته دی، خو یو به داسې وکړي که نه کو زه مړ شوم نو ما ته به غسل ته راکړئ. او دویم دا دی چې قبر ته مې به خلک کوزوي نو ما به بل چاته نه پرېږدي، ما به ته په خپله کوزوی قبر ته. او دریم به داسې وکړي که نه چې په ما باندې خاورې واوړي او خلک رانه رخصت شي، نو ټول خلک به رانه ځي خو ته به رانه نه ځې، ته به راته لږ ټایم ودرېږې قبر ته مې، ته مې به لږ ټایم قبر ته ودرېږې. وی ځکه چې ماله به فرشتې راځي، زما نه به تپوس کوي چې رب دې څوک دی، دین دې څه دی، د نبی علیه الصلاة والسلام متعلق به رانه تپوس کوي. نو چې ته مې قبر ته ولاړې نو زما زړه ته به لږ اطمینان وي چې زه سفیان ثوری مې خوا کې ولاړ دی، زما زړه ته به لږ څه نه څه اطمینان وي، نو زما نه به زر نه ځي. مرګ ډېر ګران څیز دی ښه. نو کله خو چې یو انسان وفات شي نو په کار خو دا ده چې غسل ولا ته په خپله ورکړي، خو چې څوک نه نو بیا یو پوه سړي ته ویل پکار دی چې غسل ولا ورکړي، خو نور غسل به بل چا باندې نه ورکړي. ښه یو وارث دی وفات شو، پلار دی وفات شو، نو غسل ولا په خپله ورکړه. نو پلار به د ده وفات شوی او دی به وویل لکه ورکه پلانکی راځي، ورکه پلانکی راځي، ورکه پلانکی، لکه خدای دې پوه که دا خو د هغه غسل دی،
ته ورته وایي د ترور زوی مین دی راغلی د ماما زوی مینه دی راغلی ورکه پلانکې نه دی راغلی ولې خپل پلار نورو خلکو ته ښکاره کوي د هغه عورت ولې نورو خلکو ته ښکاره کوي په غسل کې اوس صرف 3 تنه لګي څو تنه لګي 3 تنه یو تن دا دی چې هغه ورله دا جسم مږي دویم تن هغه دی چې اوبه ورته اړوي دریم تن دی ورسره ولاړي چې هغه ورسره اړی راړی امداد ورسره کوي دا 3 تنه په غسل کې پکار دي زمونږ د خلکو لوی مصیبت دا دی چې مړي ته غسل ورکوي د هغې نه یې مواده رخ کړی دی ورکه د ترور زوی نه دی راغلی ماما یې نه دی راغلی تره یې نه دی راغلی پلانکې نه دی راغلی خپل پلار په خپله بل ته دغه عورت ښکاره کوو نو چې مړي ته غسل ورکوي پلار دی دی زوی دی ورته غسل ورکوي چې زوی دی پلار دی ورته غسل ورکوي رور دی نو رور دی ورته غسل ورکوي نږدې رشتې داران بل چاته مه پرېږده خپل مړي الله خو مونږ خو بعضې خلک پکې وایي مړي ته به غسل څنګه ورکوم ماله خو چل نه راځي نو په ژوندانه چې د کوم غسل خو دغه غسل دی که نه په ژوندانه چل درته په مړي نه درځي خو دغه غسل دی څه ناشنا څه شی خو پکې نشته دی خو دغه غسل ورکول دي دغه مړی دی په تخته باندې سمله وه او داسې یوه کپړه وګوره کپړې به ترې نه لرې کړې کپړې دې ترې لرې کړې دومره یوه کپړه وګوره چې دغه په عورت باندې واچوي د زنګونانو نه واله تر نومه پورې دې ځای پورې کپړه پې ور واچوه غټه کپړه ښه خبره ده که نری کپړه د کپړې د پاسه مالوچ خواره که ځکه چې کپړه لمده شي بیا پکې عورت ښکاري نو په دې کپړه خواره کړه د کپړې د پاسه څه خواره که مالوچ خواره که چې لمده شي خو چې لاندې ته عورت نه ښکاري 2 کڅوړې به دې جوړې کړي 2 کڅوړې نو یوه کڅوړه لاس ته ور واچوه اول خو لوټه راوړه لوټه په لوټه باندې وله وړوکې او دسمات یې غټه او دسمات یې وکړه استنجا په وله وکړه په لوټه باندې نو بیا لاس ته کڅوړه ور واچوه او د هغې کپړې د لاندې لاس دننه که په اوبو باندې ورته غټه او وړه استنجا دواړه وکړه نو چې دا دې وکړو دا کڅوړه اوس ورته وکړه زه په دې باندې تا استنجا وکړه اوس بله کڅوړه څه ته واچوه لاس ته واچوه 2 کڅوړې دې رخ کړي نو بله کڅوړه لاس ته ور واچوه نو چې ور واچوله چوله نو اول وله چاراندام وکړه څنګه چې دا داسې د پاره چاراندام کېږي که نه لاس وله وینځه خولې ته ورله اوبه واچوه داسې ګوته وله وړه په خوله کې ووهه داسې کچنۍ ګوته وله په پوزه کې ووهه د سر مسه ورله وکړه مخ وله وینځه څنګه چې په اوداسه کې مخ وینځلی کېږي لاسونه وینځه خپې وله وینځه څنګه چې انسان چاراندام کوي دقه شان چاراندام وله وکړه خو چې کله د استنجا کوله نو په دې ګېډه وله نری غونته کې نرم لاس داسې ووهه ځکه په ګېډه کې صحیح چې هغه وځي ډېر زور به نه ورکړه خو داسې نرم غونته لاس پې ورله ووهه د استنجا په ټایم کې صحیح شو چاراندام دی ورله وکړو په کار خو دا ده چې کومې اوبه درته پرتې دي پای کې دي د بیرو پاڼې اچولي او کافور دي پکې اچولي ښه خبره دا ده خو که د بیرو پاڼې نه وی کافور نه دا کار په صابون باندې هم کېږي صابون هم ټیک دی صحیح ده نو اول وله په سر باندې اوبه ور واچوه یو ځل دې اوبه ور واچولې خو سر لون شو نو بیا پې صابون ووهه نو په 3 ځل پې اوبه واچوي نو سر نه به صابون لاړ شي د کرنګي په ښي طرف ورته لومبې اوبه ور واچوه بیا ورته په ګس طرف باندې اوبه ور واچوه 3 پیرې پې داسې اوبه ور واړوه غسل وشو څه پکې شته نورو دې کې نور څه شته نو خپلو مړو ته په خپله غسل ورکول پکار دي بل څوک مه راوله خپل مړي غسل له دغه عورت بل چاته مه ښکاره کوه نو ما ته یې نصیحت دا کړی و چې زه مړ شم نور مې څوک نشته دی ما خو نور څوک شته دی نه مسافر یم نو غسل به راته ته راکوئ او دویم دا دی چې قبر ته مې به ته کوزئ او دریم دا دی چې خلک را باندې خاورې واړئ نو زر رانه مزه لږ ټایم راته ودرېږي چې ما ته لږ انس حاصل شي ستا د وجې نه ما نه به سوال جواب کېږي نو چې ته راته ولاړې زه به خوشحاله یم به هر حال په دغې طریقه باندې هغه ما دفن کو خلک ته لاړ زه ورته ولاړم رالمه خپه ومه ډېر زیات چې مسافر و مونږ خاورو ته وسپاره پته نه لګي چې کور کې به یې څه حالت وي خپه ومه وده شومه چې وده شومه نو دې مې ولید په خوب کې دا ملګری خپل دا مسافر ملګری مې په خوب کې ولیدو ما ورته وی چې الله در سره څنګه معامله وکړه ما ته وی چې سفیانه ته زه زما ته نور مه ودرېږه اوس خوب کې یم که نه ما ته وی چې سفیانه تا ته مې ضرورت نشته ته راته مه ودرېږه ته ځه ما ورته وی چې ولې تا خو راته وی چې ودرېږه وی چې نه که نه زه چې په څومره ژوند مې تېر کړی دی که نه ما د شوال د میاشتې دا 6 روژې نه دي پرېښي
ورکوټي اختر د میاشتې دا شپږ روزې ما په خپل ژوند کې چېرته نه دي پرېښي دا ما نیولي دي خو چې څنګه زه د پن شوم فرشتې راللالې الله تبارک وتعالی ورته وفرمایل ده ته څه مه وایې ده ته څه مه وایې ده د شوال شپږ روزې چېرته په ژوند کې نه دي پرېښي د دې د برکته ما دی بخلی دی نو سفیانه تا ته مې ضرورت نشته زما هغه شپږ روزې په کار رالې نو دا مې درته وي چې دې میاشت کې دا شپږ روزې څه لري ډیر زیات ثواب لري ډیر زیات فضیلت لري دا خامخا نیسئ بیا په کومه طریقه باندې ونیسي یو ځای پرله پسې نیول دي کو ځان ځانله نیول پکار دي نو غوره خبره دا ده چې یو ورځ روژه نیسي او یو ورځ کوجه کوي ها کو یو سړی پرله پسې نیسي هم جایز دي کو یو سړی پکې درې او څلور او پنځه ورځې وقفه کوي هم جایز دی خو په دې میاشت کې صرف شپږ روزې پوره کول غواړي کو یو پرله پسې نیسي کو یو ورځ کوجه کوي یو ورځ نیسي او کو درې او څلور ورځې کوجه کوي او بله روژه نیسي په دې طریقه باندې شپږ روزې خو چې په دې میاشت کې شپږ روزې څه شي پوره شي ډېر زیات ثواب لري کله نیولې پکار دي نو د اختر په ورځ نه نیولې کېده د اختر ورځ چې تېره شو د هغې نه بعد یې ته نیولی شي د دې میاشتې د ختمېدو پورې مونږ ته اوس هم وخت دی نیولی شو پکې په چا باندې قضا روجې پاتې دي د رمضان المبارک روجې پې پاتې دي فرض روجې دي نو که یو سړی بیمار او د بیمارۍ د وجې نه ترې روجې پاتې شوي دي او اوس سیسن اسه صحت مون ترې بیا د بیمارۍ پته نه لګي چېرې یو څو ورځې صحت مې مون ترې کېدی شي بیا بیمار شم نو هغه فرض روجې دې ړومبې ونیسي ښه ځکه چې د بیمارۍ هېڅ پته نه لګي الله دې نه کړي که چېرته وفات شي نو دغه روجې به په ذمه پاتې شي صحیح ده ها که یو سړی داسې دی چېرې بیمار ومه خو اوس مې صحت مند دی الحمدلله ښی ما ټیک شو نو دغه فرض روجې دې وروسته ونیسي خو لومبی دې د شوال د میاشتې دا روجې ونیسي یا زنانه دي د رمضان المبارک روجې پې پاتې شوي د هغې په ذمه باندې اکثر روجې د زنانو په ذمه پاتې کېږي نو هغه وایي مولي صاحب زه فرض روجې لومبی ونیسم که دا نفلي روجې لومبی ونیسم زه ورته هم دا نفلي روجې لومبی ونیسه دا نفلي روجې لومبی ونیسه ځکه دا روجې په دې میاشت کې نیول شي بیا نه شي نیولو او ستا هغه فرض روجې خو روغ کال بیا نیوي شي نو دا شپږ روجې لومبی ونیسه بیا چې د کله خوښه شي فرض روجې در باندې پاتې شوي هغه نیسه ځکه چې دا په دې شوال کې نیو شي وروسته خو بیا نه شي نیول که نه بیا نه شي نیولو نو به هر حال یو خو دا دی چې د شوال د میاشتې دا شپږ روجې ونیسئ ډېر زیات ثواب لري ډېر زیات فضیلت لري د مکې مکرمې یوه ډمه وه دې به دا مجلسونه به یې کولو په حجرو کې به ګډېده او خلکو به یې پیسې چانګلې د دې دغه معاش او دغه د ګټې وټې ذریعه وه خو چې کله په غزوه بدر کې ډېر شي کفار مړه شو نو د مشرکین مکه هغه زور لږ کم شو نو دا په دغې ورځو کې راغلي او مدینې منورې ته نبی علیه الصلاة والسلام له راله وی دا وی ای محمده صلی الله علیه وسلم وی دې له نه یم راغلي چې مسلمانه شوې یم نبی علیه الصلاة والسلام ورته وی څه له بیا راغلي صحابه کرام هم پېژندله ټولو پېژندله مشهوره ښځه وه وی څه له راغلي وی ما باندې به چې چا پیسې چنګلې خو تا ټول ووجلو هغه سردارانو به په ما باندې پیسې چانګلې او خو تا ټول مړه کړلو وی په مکه کې اوس زما ګزاره ګرانه ده څوک را باندې د پیسو چنګلو نشته دی مکه کې مې ګزاره نه کېږي نو وی څه له راغلي وی دې له راغلم چې ته د خپلو ملګرو ته ووایې زما سره امداد وکړي ماله څه پیسې میسې راکړي ما اوس هلته ګزران ګران شوی نبي علیه السلام صحابه کرامو ته وویل یو که د چا څه وس کېږي دې له یې ورکړئ بس د دې له چې چا څه وس کېږي ورکړئ ول چیزي صحابه کرامو سره د خپل وس موافق چا څه ورکړي چا څه ورکړي پیسې وله ورکړې د مکې نه یې څه کړله د مدینې منورې نه د مدینې نه را رخصت کړه خو چې کله دا د مدینې منورې نه راتله که نه یو صحابي و د هغه نوم حاطب بن ابي بلتعه حاطب بن ابي بلتعه رضی الله تعالی عنه دا بدري صحابي دی په بدر په غزا کې دی د نبی علیه الصلاة والسلام سره شامل شوی و نو چې کله دا راتله که نه نو هغه وله یو خط یو چوټۍ ولیکله او په چوټۍ کې ورته دا ولیکل چې نبی علیه الصلاة والسلام په تاسو باندې حمله کوونکی دی او داسې کسان تیار کړي داسې کسان لکه دریاب دی دریاب په تاسو باندې حمله کوي نبی علیه الصلاة والسلام په خط کې دا ولیکل او دا د ښځې له یې ورکړو دا به د ځان سره ووسي مکه کې به هلته هغوی ته دا خبر ورکړي
دا ښځه را روانه ده نبی علیه الصلاة والسلام باندې وحی راله جبرئیل علیه الصلاة والسلام راغی وی د الله پاکه پیغمبره ستا راز پاش شو ستا چې د کم راز خبره واغه مکې والو ته ورسېدله یو ښځې سره خط دی او حاطب بن ابي بلتعه وله ورکړی دی او هغه ښځه په روضه خاخ مقام کې روانه نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام درې تنه مقرر کړو درې صحابه کرام مقرر کړو حضرت علی رضی الله تعالی حضرت زبیر رضی الله تعالی حضرت مقداد رضی الله تعالی د درې صحابه کرام ته سنت وخیجه سنت او شابه هغه خزه در مګره خط مکی مکرمه ته ونه رسي اخطر مکی ته ونه رسي دی ای پروزه خاخ کې به اعلان دی کوي نبی علیہ السلام ته ویل په روزه خاخ کې به لاندې کوي بس اخذ په اوخ باندې روانه و دوی اسونو ته وختل را روان شو درې واړه صحابه کرام او چې څنګه روزه خاخ مقام ته ورسېد ښځه هم هلته لاندې کړه چې وایي رسوله بس اسون راکوشو د اوخ مواري وله ونیو اوښې ورله کېنه او ښځه یې ترې راکوزه کړه ښځې ته وی خط راکړه ښځې وي زما سره خط نشته دی وی خط در سره شته دی خط راکړه اوخې ورله ولټاو د دې چې کم سامان و هغه تار په تار کو خط و د ښځې چې کمې کپړې وي د هغې تلاشي واخېسته خط نشته دی اوس خط د سره میلاویږي نه ښځې ما سره څه شی نشته دی علي رضی الله تعالی ته وفرمیل وی زما پیغمبر چې څه وي هغه رښتیا وي زما پیغمبر تر اوسه پورې دروغ نه دی ویلي او هغه و چې د دې سره خط دی وی دا خط روباسه که نه قسم په الله کو ستا کپړې ایستل راشي کپړې به درنه وباسم کو ستا کپړې ایستل راشي په موږ نه دا به درنه وباسم خو دا خط په راکئ موږ ته خط در سره شته دی خو ته ډېر و چې ما سره نشته دی خو زموږ پیغمبر ویل چې دې سره خط یقینا موږ ولټو چېرته شته دی موږ خپل وس وکړو خط نشته دی خو چې پیغمبر وي خط ورسره شته دی نو صحابه کرامو د هغوی د نبي علیه السلام په خبره داسې کلک یقین و ستا سره خط موجود دی ښځه پوه شوه چې په هېڅ حالت زما مخکې تلو نشته دی دا کمسۍ یې داسې اوچته کړه او د کمسۍ د لاندې په دې ویښتو کې غوټه کړی و د سټ سره د کمسۍ د لاندې په دې ویښتو کې دا تعویض ایښی و داسې تعویض غونته یې جوړ کړی دا خط نه دلته یې پټ کړی و چې پټ کړی کمسۍ ته یې لاس کړه خط یې راویستو ور یې ولکو چې ور یې وکړو هغې ته یې وسو ته ځه خط راواغستو نبی علیه الصلاة والسلام له راوړو چې راوړو نبی علیه الصلاة والسلام خط کول او کو ته پاړاو شو نبی علیه الصلاة والسلام حاتب ابن ابي بلتعه رضی الله تعالی دا صحابي راوغوښتو دا کار دی ولې کړی دی صحابه کرام سخت غصه دي عمر رضی الله تعالی تور خورستلی د نبی اسلام ته بار بار وی د الله پاک پیغمبر ماته اجازه راکا د دې منافق دا سر و ما دغه مونږ سره ډیره غټه دوکه وکړله ماته اجازه راکړه چې دې منافق نه دا سر والوزم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه صحابي راوته حاتب ابن ابي بلتعه حاتب دا راته و چې دا کار دی ولې کړی دی هغه ورته د الله پاک پیغمبر زه خپل خبره کوم خو په ما باندې تلوار مه کوئ چې زه خپل خبره پوره کړم ما باندې تلوار مه کوئ نبی اسلام ووایه ته څه وایي د الله پاک پیغمبر قسم په الله کو زما په اسلام کې ذره بره فرق راغلی زه مسلمان یم دا کار دی ولې کړی دی د الله پاک پیغمبر د یوې مجبورۍ نه مې کړی دی د مکې مکرمې نه چې څومره صحابه کرامو هجرت کړی دی که نه او هلته یې ښځه بچي پاتې شوي یا نور څوک پاتې شوي نو هلته یې رشته دار شته د هغې خیال وله ساتي وی زه د مکې نه راغلی مدینې منورې ته خو زما ښځه او بچي په مکه کې پاتې شوي دي او هلته زما یو رشته دار هم نشته چې د هغوی خیال وساتي په مکه کې زما هېڅوک نشته دی ښځه بچي مې خوشې پاتې شوي هېڅوک نشته دی د الله پاک پیغمبر دا کار ما صرف د خپلې ښځه او د بچو دپاره کړی دی ما وی چې نبی علیه الصلاة والسلام چې څه کوي دا به الله اسې کوي زما په دې خط باندې دا پاتې کېږي نه الله نبی علیه السلام ته اسې فتح ورکوي خو په هغوی باندې به زما لږ غونته کې احسان راشي نو زما د ښځې د بچو به لږ خیال ساتي هغې ته به تکلیفونه هلته نه ورکوي زما بچو ته هلته تکلیفونه نه ورکوي دا کار مې صرف دې دپاره کړی ما داسې کار وکړو چې هغه الله او د الله رسول ته هېڅ ضرر هم نشي رسولی زما دې خط الله او د الله رسول ته هېڅ ضرر نشي رسولی نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل تا رښتیا ووایل تا هم تا دا کار ته مسلمان یې
خو دا کار تا صرف دې دپاره کړه تا رښتیا وویل تا داسې وکړلو عمر رضی الله تعالی بیا فرمایي وی د الله پاک پیغمبر سرتی هم دا منافق دی نبی علیہ السلام دا مخ مبارک داسې سور شو او عمر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي یا عمر تا ته پته نشته چې دا بدري صحابي دی دا په غزوه بدر کې شامل شوی نه دی الله تبارک وتعالی د هغې متعلق ویلي چې تاسو څه کوئ تاسو جنتیان یې دا جنتي صحابي دی او ته وایې چې زه تې سر ومه دا بدري صحابي نه دی عمر رضی الله تعالی چې دا خبره واورېده د سترګو اوښکې روانې شوې په ژړا شو او نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمیل الله ورسوله اعلم الله او د الله رسول ډېر ښه پوهېږي ما غلطي وکړه د الله پاکه پیغمبر زه پوه نه شوم نو دا یو واقع پکې داسې راغلی وه چې د حاتب ابن ابي بلتعه رضی الله تعالی عنه متعلق چې د صرف هغه خط لیکلی بیا نبی علیه الصلاة والسلام په مکه مکرمه باندې د چړای اراده وکړله چې په مکه باندې حمله وکړي بهرحال بیا ټیم دوره شته دی نه چې زه بیا پکې دا پوره بیان ورسوم دا به پر روانه جوړ مو بیا چې نبی علیه الصلاة والسلام بیا د صحابه کرامو سره ملګری شو او په مکه مکرمه باندې حمله کوله نو چې کله په مکه مکرمه باندې حمله کوله 10,000 صحابه کرام ورسره دي خو هلته بیا د نبی علیه الصلاة والسلام کم اخلاق مبارکه دي کم اخلاق دي بیا هلته د نبی علیه الصلاة والسلام بیا نبی علیه السلام هغه هیر کړي دي چې زه دوی په کم حالت باندې د کلي نه ایستلم بیا نبی علیه السلام هغه هیر کړي دي چې زما د لور سره دوی څه کړي وو بیا نبی علیه السلام هغه هیر کړي دي چې زما د بلال سره دوی څه کړي دي هغه ټول نبی علیه الصلاة والسلام بیا پریښي دي او بیا نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي دي زم تاسو ته هغه خبره کومه چې کوم یوسف علیه السلام خپلو وروڼو ته کړې وه چې لا تسریب علیکم اليوم په تاسو باندې نن هېڅ ملامتیا نشته دی خیر دی که تاسو ما سره هر څه کړي ما تاسو څه کړي یئ معاف کړي یئ دا د نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق مبارکه او نبی علیه الصلاة والسلام الله تبارک وتعالی هغې ځای ته بیا واپس کړو د کوم ځای نه چې څه کړی شوی و ایستلی شوی و داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د ګنټې د نشان سره کلک کړئ چې تاسو ته آینده نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. والسلام ډېره مننه.